hold me. انسان سره اوسې دي کم چې تاله ذهني او بدني اذیت نه درکړل. موری سو شو شازل ولی چغی وحی او خوشو چی تاسو دوارا ما تا دل دکی میلاو شوی زی تاسو دوارو سرا خبره کول غوارم دیر ضروری وایا وست تاسو دوارا زما خبره پا پرانستو غوگونو واوری ما لی دلی دی تروجی او دا هاگوی لونو سرا پا دی کور که دیری بد ردی کیگی بس وس نور نه کنن پس پدی کور کی چاهم تورجی او د هاغوی لونه ته بد ردی وینو یا چا د هاغوی سره بد وکړل نو دا باور وکای چې زمانه وسوک بد نوی که هاغه هر سوک وی شازل زویا سشوی دی هر سټیک خودی ستا وای تاسو هر سټیک د هاغوی دواړو جون تاسو تبا کړو د مور بی ځای عزت د هاغوی جون دوزخ جوړ کو خو ما اوس فیصله کړی ده ترورجی او د هغوی لونه به زموږ په کور کې اوسیږي زموږ سره او که چا ته هم څه اعتراض وینو نو هغه دلته نه تلی شي. زویا چا ته به ولې څه اعتراض وي؟ مونږ ته خو پته ده چې هغه کم غم نه تیره شوې ده. د هیڅ نم نه خبر تاسو که داسنه خبر وای نو دومره بې حیثه به نه وای. کم جون چتانی دی کور کی تیر کھڑے دے کتا سو دوڑو کی چا یو ورز تیر کئی نزو بیو منم خبس ما تا تا ہوئے کنا چی ریلیکس شا مونگ تا ہیس پروبلم نشتے مونگ خو پخ پلا غوارو چی آدی دی کور کی اسے گی مونگ سر رنش دے ولی زینی اپا خزا یارا زمامی سے تراز نشتا چی سنگ وای دا سکو بیام مخو پار سو لارو رکشا شازل ڈاکٹرز تا ایسی شو نشتا یار اگوی خدا وی که تاسو دا مریض خیال ساتالی شای نو گورتای بوزای خو که تا ما نتا پوست که نوزا بداویم چه یو دو رزی نور ایسا رو آو ٹک دیار سنگ چی تا تا خخ کاری خوزی و کار کم اٹول ارینجمنٹ کم اپروکسیمیٹلی نیمه گھنٹا بلگی ٹھیک دا اوکے را رسم دا اللہ پامان موری دا میڈیسن اخرے اس ضرورت نشتا دا ناروختیا سوا چپاتی نشوا نو دا دوایا نو سفائدہ موری گورے کہ تاسو دوائی نخرے نو نستاسو طبیعت میں بیا خراب شی موری نه به خرابیږي زما خبره د زړه په غوږو واوره چې کله تانیه کور ته راشي که نه د هغې حالت به ټیک نه وي ته د هغې مخامخ سا خوا دې خوا خبره ونه کې او داسې ظاهره کې لکه چې څه شوي نه یې نارمل اوسه مورې داسې به زما نه ونه شي کیدی شي زه تانیه ته وګورم او ما له ژړا رانه شي
خداغي په قسمت به مال خامخا جڑا راځي بالکل عمده کشن څنګه چې تاسو له جڑا درځي او مورې زتا سمخ کې نه وېما او په دوانو مامي گانو کې چا هم د تانیا یا داغه د خاون په بارا کې چا تپو سو کوی ایس اول نو زمانه بد ببیا سوک نوی ته چا ته می سویلو ضرورت نشته دی اوس به زه پخپله جواب ورکوم ډیر زغمونه تیر کړم خزاب اوس تاسو دا دوایي خورئ زه زر زما چې د کمرې صفائی وکړم او د بهر نه به سامان هم راوړم تا نیله به ډوډۍ پخوم اوس تاسو دواړه زما خبره په پرانستو غوږونو واورئ ما لیدلې دي ترورجي او د هغې لوڼو سره په دې کور کې ډېرې بدې ردې کېږي که نن نه پس په دې کور کې چا هم ترورجي او د هغوی لوڼو ته بدې ردې ووینو یا چا د هغوی سره بد وکړل نو دا باور وکړئ چې زما نه به څوک بد نه وي ترورجي او د هغوی لوڼه به اوس زموږ په کور کې اوسیږي زموږ سره او که چا ته هم څه اعتراض وینو نو هغه دلته نه تللی شي شازل لالا مونږ دلته یو ترور جی ستاسو طبیعت څنګه دی اوس ښه یم بچی ترور جی تانیا راغلالا څه تانیا رالا کوم ځای ته هغه اوس به دې کوارټر کې څوک هم نه اوسېږي تانیا ما هغلته پرېښودله تاسو هم راځئ زما سره مونږ ټول به یو ځای اوسېږو تانیا التا لاڑا تانیا بیہوش ہے تا یہ رن ترور جی بیہوش ہے نا دا اودے دا بس پاسے دو والا دا تا سو راضی زما سرا کمزے چیز عزت نوی کنا التا بتلو کے احتیاط کول پکار دی مونگا ول تنزو شازل لالا نا دی دا وقت دی خبرو نہ دے تا سو زما پ ذمہ واری بانی زما سر راضی کہ التا سم وشو نو دا ہغی ذمہ وار بزیم نا شازل بچے مونگ دل تا خوشحال ایو مونگا ہم دل تا پریدا او که څه پرابلم وو نو مونږ به تا ته وایو خامخا زموږ په وجه ټولو له تکلیف ولې ورکوې ته تکلیف څنګه تکلیف ترور جی دا کار خو مالا ډیر مخکې کول پکارو خو اوسې کوم نو د دې دپاره لږ ملامت یم دې دپاره ما وبخئ نه بچی ته ولې ملامته کېږې نادیا ضروري شیزونه اوچت کوي نور سامان به سبا شفټ کړو تانیا چې راپاسي نو څه سوچ به کوي چې مونږ چرته یو را پاسه نادیا موره او بچه که تانیا را پاسه دا نو سه سوچ بکوی سه شب را پاسه رازی ترور جی پکا لارا اوی خدایا پکا لارا پکا لارا سراغلی تانیا ولی رانلا او رام وستا څنګه د وسغا پخپل یو ګورا خدای وي خبري خیال بساتی پلیز چې داسې څه خبره به ور سره نه کې هغه د سن خبر نه د اسلم ذکروم ونه کې حد وی عمر بلې زه سم عشم چاغه ته وزه خبره کوم او تاسو فکر مکه زه به اسلم رو په حقلم سنویم ټیک داسې مور ته مو اچ هغه ولم ورشي خا یو بل خبره پلیز زینی ترور ته ووایه چې داسې څه خبره ونه کړي چې د بل زړه پې ازار شي عمر ما خپله مور پوه کړې ده ویلې مې دي وته هو هغه دښمنه نه ده د دې خلکو چار وخت تاسو یو خبره کوئ زه خیر
انیویز یار مال ډیر خوب راځي زه او د کېده غواړم ریحانہ اور اندر تاسو جاڑے ما مونگا تیر پکران ازان سنبال کڑے دے کز مونگ تا صبر بن مات شو نو تو بدے چا چا اوخ کی پاکوی سمرا ظلم شوی دے دتانی سرا وحی دے زبا ولی نجاڑم ریحانہ اور اندر دا خود پردو ظلم مو او بس غملی شی دا تانیا پریگننٹ وا نو خودی دینا کی چرتا یا اللہ مالا مرگ نادیا بس دواو کا چی اللہ پاک دیدے دا پارا آسانیاں نے پیدا کی خبردار کستا یو اوخ کم پریوتا خواہی دا زد تانیے دا پارا سر را جوڑ کما نہ اورندار ہی سمنا نادیا یخنی جوڑا کڑی وا بس مخب ورکم اپدے حل کی دا نور سخوڑے شی بیا ہم سخوب ہم سرا جوڑ کم وحیدا اللہ نا تاس لڑ شی آرام کئی تاس داسیو کئی رمشو گورئی دغی طبیعت تم ٹک نہ دے وہی وہی دے سنگ آرام گورا سن سکار خوب ز کو مکنا تانش پکتلی دا نورز زمون دا پارا دے دو رکارو نہ کڑی دی بس ما کار تا پریدا سب دل سر آوڑم تاسو د دې خیال ساتي جی یا الله خپل رحم وکا زما په لور باندې آغا شازل مونگا خودل تتانیا سر ملاوی دول راغلیو گورا زویا صفیہ تا احساس شو چے دی غلط کڑی دا نادیا سر ڈیر زیادتی شوی دا اس کے دے خوشینا نو دا دا آغی امرستا کول غواڑی جی شازل خبری کوم ما ته دا معلومول دی چې اسلم یوازې وو او که د هغه په گینګ کې نور کسان شته زر معلومات وکړي زه به څوک هم ژوندی نه پرېږدم رمشه بچی دست کوي تو لاستا ترور جوندای دا لریش زوی جوړوم ترور جانې نن و هر سز جوړوم ټوله ناشتا او چې څنګه جوړ شي تاسو به خوره اوکې ته په دوه نمینا جوړې نو خبر جوړیږي خو بچی خپل کنډیشن تا وګوره ترور جانې تاسو تانی لور شي کنا ته تانی حالت خوم ټیک نه دی تاسو هغه لاشه ناشته تیارې دواله دا بس زم رازم تاسو خواته ټیک تا هغه تر اوسه ودا دا بیگا می میډیسن ورکړیو ما او نادیا ټوله شپه په ویخه تیره کړې ده اوس چې راپاسېږي نو زه به یې وګورم نو تروجانې ته خو نور هم ستړې شوې تروجانې تاسو ورشئ که نه لږ غونده کې ریسټو کې بس ناشته تیارېدو واله ده زه در وړمه ناشته ستاسو کمرې ته بچې ستا سره به مرسته وکم نن به تاسو یو ټک کار هم نه کوې هېڅ کار به تاسو نه کوې ګنې زه به ستاسو نه خپه شم ډېر زت کوې زه خبر یم اوس شه به تاسو ورشئ لاړه شئ لاړه شئ شبه ریسټو کې ټیک ته زه در وړم اوکې عمر جی تب آفیس تا نزی؟ نه مور نن آفیس تا دتلو بیخی زڑا می نکیگی انیویز رمشه کم دا؟ رمشه خلان دی روانه و مالی دلی و بس که دی شیطانیا یا نادی خواتا تلی وی خانو تا صبح تلی وی که تانیا وی خشی اسی نه پریشانه شی زویا دا پریشانی یو خواتا خو ما تا دا رمشه فکر دا دینا دیر زیاد ته تا ته سخت کاری ما سره درمشا فکر نشته دی تاسو خو په دې معاملات کې نخلی دلی ځکه ما تاسو ته څه نه وې
ګور مور مارم شاه هر څنګه پوی کړه خو چې هغه یو خبره منلو ل تیار نه دنو ز سو کم تاسو راته وای ګور سم زړګیا دا څه ګپ نه دی د ژوند او د مرګ مسله د رمشاه د پاره ته شازل ته وایا کې دې شي چې داغه خبره اومانی مور ما خبره کړی د شازل سره مور سچويشن ستاسو د مخې ده شازل ته بیل د تانیه د کشالونو نور سخکاری نه نو وستانه خو کورتراله وس بیا خبره وکړه غ سره ولی چې زما په ځینی اپا باندې سبا ور نشته چیرې سبا په مونږ د الزام ونه لګی چې مونږ د ماشومانو د پاره د اغیلور سره سو کړل ٹھیک ده زه شازل سره بیا خبره کوم خو وس پلیز تاسو کمرې ته ناشته راولېږئ ها کمرې ته بنر را لېږم په ټیبل باندې به ولګم راځه شابش خ ٹھیک ده یو بل فیور وکي پلیز رمشرا ولېږئ اوکې تھینک یو جی راځي السلام علیکم وعلیکم السلام تانیہ پاسې دلې نه دا نه پاسې دلې خو نه دا بس لک شانته مو منډه کړې ده ترور جی کمزې دا مورخ کته تلې دا کې دي چې پکې چن کې وی خان ادیا زلک صاحب د پاره آفس تزم تانیہ چې را پاسې نو ماته فون وکا اب شازه لغاب ته تانیہ ټول میډیسن خوشتا خوکم میڈیسن کلا ور کول دی ماته پتہ نشتا نه میڈیسن نه دی ور کول بس چې صبر کې دی چې خوراک سکا ور کوي خو اخر سو سچ خوړل غواړي فروټ ور کوي سوپ ور کوي هر یو هیلدی فوډ او ها چیرې پاسی ګرځې ته م پریدا یو سور دی احتیاط کول دی تاسو ته دار سره ډاکټر ویلې دی ظاهر خبره ده ا شازه لغا تاسو بنن چټی کړي وا دمر روزو نه تاسو ویخیه تاسو ستړی شوی نه یې چې کوم حالات روان دي په هاي کې خوب څنګه کې دي شي اب زه تاسو له ناشتا جوړم تروجی کا بهر تلې نو ناشتا به جوړی تم دلته کې پاتې شه تانی سره زه ورځم ٹھیک تا الله پامان جواب نو بدل نشی خو کما دا سی اکڑو نو پا ما کیو آغوی کی بس فرق نی